الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد ایر محترم او عزت مند مشران او همزول او کشران رونو په دنیا کې سخو د انسان فطرت د سیده پیدایش د احتیاج سره شوې د چې د محتاج دی او د سیو معاملې نشته چې د پاګي کې خود کفیل دی چې د ارس په خپل پوره کوي بلکہ دے محتاجی او پر خپل ټول ژوند کې همیشه دا د احتیاج صفت د ده سره لګېدلی دی الله تبارک وتعالی د ده د ټولو مشکلاتو د حل یو لاره ښودلې ده او د مشکلاتو نه د وتو دپاره سوک پس مشکل کې دی سوک پس مشکل کې دی د دې فرص ډېر اوږدي یو کس چې خپل مشکلات د تشمار کی د دنیا کې چې کوم خوشحاله کس چرته ګوري چې ډېر زیات خوشحاله دی ډېر زیات مال و دولت کور نو تاسو چې په دې دنیا کې د دنیا خوشحاله انسان ووینئ که نه چې څومره ډېر خوشحاله دی او په ظاهره ته ګوري کور نو لوی محل بلکه محلات میسر دی موجود دی خپل دی د رزق ستنګی نشته کاروبار جیدادونه مالونه سچ د دنیا د سچ کې دی شي په ظاهر چې سخکاری دا ټول سره پوره دی بلکې د پوره نه ډیر زیات دی د په چلم نه پویږي نو ته وته خپه شي یاره جی دیسې زه ویم څنګه به خو دومره مال زما وې عموماً خلق خپه کیږي لیکن چې لږ ونې دننه پټ راز معلوم کې چې څومره دا مال ډېر دی او څومره بنګلې غټې دي د دې نه غټ غټ دا هغه مشکلات دي او داسې مشکلات چې د هغې د حل دپاره نه د ده سره څه لار ورسره وي نه د ده پیسې د هغې حل وي او نه د ده دا جایدادونه او مالونه د هغې حل وي
او دې ارمان کوي په غریبۍ پسې په هغه فقر پسې ارمان کوي چې هغه چوپړی به وه وړوکی کور به و کچه به و او دا مال یو پیسم نه وه نو دی اوس هم تیار دی هغه ژوند دي نو دا مال د هغې په قیمت کې ورکولو ته تیار دی یعنی دا ټول مال دی لرې کې هغه مشکل خپل حل کول غواړي دا دي نه وي نو د مال یو پیسه دې ما سره نه وې دا د خلکو نننۍ د دنیا تجربه ده نو لوی سړی په لویو مشکلاتو کې دی وړوکی په وړوکو مشکلاتو کې دی نو که مشکلات دې واړه واړه خوښي چې واړه مشکل دي مشکلات خو به وي خامخا نو د دې دنیا د مالو دولت او دې څیزونو پسې ډېر مه ورپسې کېږه دا مشکلات به دې هم لږي الله تبارک وتعالی د دې ټولو مشکلاتونو چې د هر چا ځان ځان له مشکلات دي کاروباری مسله ده عدالتونو کې کیسونه دي مشکلات دي بیماری دي تکلیفونه دي مختلف قسم مشکلات او د دې نه د وتو دپاره زه حل ګورم حل را پیدا شي چې د دې مشکلاتو نه وځم او ټول تکلیفونه زما لرې شي ختم شي قرآن کریم سوره الطلاق کې یو حل ښودلی دی پنځه خبرې پنځه خوشخبری ورکړي دي او د هغې حل ښودلی دی چې تقوا اختیار کوي ومن یتق الله یجعل له مخرجا دا د ټولو مشکلاتو حل دی چا چې تقوا اختیار کړه د الله او تقوا څه ته وایي چې الله څه حکم کړی دی هغه کوه او چې د څه نه یې منع کړی هغې نه منع شه دې ته تقوا وایي نو چې څه د کارونو حکم یې کړی دی هغه ته نه کې نو هم نافرمانی دې وکړه د تقوا خلاف ده او چې د څه نه منع کړی نو د هغې نه خو منع کېدل ضروري دي مریض دوایی نخوری نو دایم جرم ده او چی بیا پریز نکی دا دوهرا جرم ده یعنی یو طرف خود دوایی نخوری د بلډ پرشر د پارا د شوګر د پارا یا د بلکم بیماری د پارا د زړه مریض ده هارت اٹیک وته شویو انجیوپلاستی شوی ده اوس ډاکټر وته ویل دا دوایی به مستقل خوری دا به جاری ګوره پابندی بکې د دوایی نخوری او بیا چې هغه د کوم څه نه ورته پرهیز ښودلی پرهیز هم نه کوي نو پرهیز نه کول دا د پاسه لویه غلطي ده بله ځکه وایي که پرهیز کې نو کیدای شي لږه دوایي یا د دوایي نه بغیر هم کیدای شي کار وشي نو کوم چا چې دا پرهیز اختیار کو تقوا د الله د نافرمانۍ نه ځان بچ کو او مسلسل څنګه ځان بچ کو د تقوا حق څه شی دی ناغم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښودلی دی ان تحفظ الرأس وما وعا والبطن وما حوا سر او په سر کې څومره اندامونه دي حفاظت یې وکړي سترګې د سترګې تقوا څه ده د بدنظرۍ نه یې وساتي کوم څه ته الله کتل منع کړي د هغې نه یې منع کړي غوږونه د غلط سیزونو د اورېدو نه چې د کوم نه الله منع کړی هغې نه محفوظ وساتي ستا غوږ غلطه خبره وانه کړي او ستا ژبه د ژبې تقوا څه ده د هغې خبرو د کولو نه یې وساته چې کوم الله منع کړي دي ډېر شی دي دروغ دي کنزل دي چوغلي ده پردي عیبونه بیانول دي څه دي دا ټول د نافرمانۍ خبرې دې نه وساتي دماغ نو خپله نظریه خپل فکر ټیک ټاک وساتي صحیح وساتي بله نظریه بل کوم فکر دماغ ته رانشي سوا د الله د وحدانیت نه د الله د دین نه بغیر د بل څه شي فکر اړو رانشي بله نظریه دننه داخله نشي والبطن وما حوا او خېټه وساتي او د خېټې نه ګیر چاپیره چې څه دي نو خېټې ته حرام لاړ نشي ګیر چاپیره زړه دی لاسونه دي خپې دي دا هر یو خپله ګناه ده نو د زړه حفاظت به څنګه کې د الله نه بغیر
او دا الله د اطاعت نه بغیر د بل چا محبت دن نه داخل نشي. عقیده پر رک دن نه پرتی، محبت دن نه پروتی، بغض دن نه پروتی. من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان. چاچ دا الله د پاره مینه وکړه، ام دا الله د پاره بغض وکړو، سی ورکولم دا الله د پاره ورکړه، او سی منکولم دا الله د پاره منکړه، نو ایمان کامل شو، ایمان مکمل شو. هیڅ خبره د ایمان منافره نشي. عقیده، محبت، نفرت، ټول ارسو. او شرمگا دے د دې حفاظت وکي، او ورسرخ پی دی لا سن دی د دې هر یو خپل خپل ګنا هغه نه محفوظ وساتي. تقوا اختیار کا، نو دا تقوا چې دی اختیار کړه، ځان دې د نافرمانو نه بچ کو. نو الله فرمای نور غم مکوا، یجعل له مخرجا. الله به د هر مشکل نه د وتو لار دل راوباسي. مخرج اگزیټ ته ویل کیږي، کوم ځای کې تاسو ګورئ د وتو لارې لیکلي دا اگزیټ دی، دې ځای کې ته وتی شي. ایمرجنسی پیښه شوه، دا ایمرجنسی اگزیټ دی، دلته وتی شي. دا د وتو لار مخرج به الله تا ته درکي، او دا دغه په اختیار کې دی. لیکن په نافرمانو یې نه درکوي، دا به په اطاعت او په تقوا درکوي. یجعل له مخرجا. او بل خبره دویمه خوشخبری، ويرزقه من حيث لا يحتسب. او دلب رزق وركي د دس زينا چې د بڑو ګمان نه وي، بڑو ګمان نه وي د رزق ته تنگي مون ټول شکار یو کنه. خصوصا نن سبا چې کومه مهنګایي راغلی ده، الله دې په موږ باندې رحم وکي. د الله د نافرمانی په وجه ده بار بار موږ حدیث دوهراو کړی دی چې په کوم قوم کې سود عام شو، د مهنګایي یو لوی عذاب به په دې راځي. او سود عام دسې نه، موږ باقاعده بیړه اوچته کړې ده چې سود زموږ ضرورت دی، او د دې نه بغیر معیشت نشي چلېدی. نن سبا سوال کوي خلک، وایي کیا سود کی بغیر کسی ملک کا نظام معیشت چل سکتا ہے؟ وایي چې دا مو آیا، دا وایا چې د سود سره کوم معیشت چلیدی شي. دا مو د سود نه بغیر چلیدی شي که نه شي؟ نه نه، د سود نه بغیر خو چلیدلی دی، او چلیږي په دنیا کې. دا ووایا چې د سود سره کوم ملک د خپل معیشت په لاره ترقی کولی شي، چرته هم نشي کولی. نو سود عام او د هغې عذاب راغلی دی. تاسو اندازه ولګوئ داسې بدقسمت قوم به چرته هم ونی نه چې عذاب هم پرې راغلی دی او بیا هم نه سمیږي. پخوانو قومون باندې، فرعون باندې چې عذاب راغی، وی آمنتو بربی هارون و موسی، زه د موسی او د هارون علیهم السلام په رب باندې ایمان راوړم. الله ورته وی الان اوس وقد عصویت من قبل، د دې نه مخکې ورته لوی نافرمان وی چې کم کم قومونو باندې عذاب راغلی دی هغوی فوراً متوجه شوي دي. د یونس علیه السلام په قوم باندې خو عذاب لا راغلی نه و، د عذاب سرات یې ولیده چې عذاب راغی، فوراً هغوی ایمان راوړو. او الله تبارک وتعالی یونس علیه السلام د میی د خیټې نه واپس راوست و راوست وته، او دې ټول قوم ایمان راوړی و. الله په قرآن کریم کې فرمایي ولې داسې ونه شوه چې د یونس علیه السلام د قوم په شان خلکو ته عذاب متوجه شوی وی او دوی ایمان راوړی وی؟ نو په موږ باندې خو عذاب هم راغی. البته دا د الله مهرباني ده، د محمد مصطفی احمد مجتبی صلی الله علیه و آله وسلم دعاګانې دي، او د هغې برکت دی چې اجتماعي عذاب چې ټول قوم هلاک شي دا ناراضي. لیکن هغه د الله د نافرمانۍ او د ګناه کارونه چې کوم باندې الله د عذاب خبره کړې ده چې راضي به ناپ تول کې کمی دی، د شعیب علیه السلام قوم په دې باندې هلاک کړی و. نن تاسو په خپل او په بازار کې که چیک کو که نه چرته کوم شی پوره دی، هیڅ شی پوره نشته. تاسو چرته یو شی پوره معلوم کړئ ده.
استاد سترګو مخې ته پراپرټي والے دروازه پلاټ خرسي د لس مرلو دا لس مرلي تشمارک پینځه مرلي واقعي پینځه مرلي کانال پلاټ واقعي کانال دے د نا په د ټول دروازو کمه د مارچس ډبې دې نیمګړې دے چې د لس روپو کم شې دے او کده سلو دے معمولی قیمت هغه نیمګړې دے او ملاوټ نه پکې د خلکو حقونه کمول د شعیب علیہ السلام په قوم عذاب راغی هلاک کړ ټول مونږ داسې ښه خلک یو ځکه مونږ کلمه ویلې ده نو په کلمه ګو باندې خو وي چې عذاب نه راځي نو عذاب خدا دې راغلی د مهنګایۍ عذاب چې کوم څوک د بل حق کموي دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو هغه ته خبر ورکړی دی ستا رزق به کمیږي ستا د رزق برکت به ختمیږي څوک چې د بل حق کموي د ده حق به الله کموي د ده حصه به الله کموي بې برکتي به راځي مونږ پردي حقونه کم کړه نو زموږ تباه برباد شو او سود عام شو عذاب راغی مهنګایي تاسو یقین وکړئ دلته چې کوم مالدار خلک ناست دی چې د کوم دا یقین دی او دا ورسره اطمینان دی چې که ګران هم شي نو زما پوره ده هغه هم پریشانه دی دومره مهنګایي چې متمول خلک چې هغوی وایي چې کله که ګران ډېر هم شي نو څه خبره نشته البته هغه خلک دي نه دي خبر چې هغه وایي چې ټماټرو درجن څه شی دی خو ارزان دی دومره ګران نه دی او الوګان هم په درزنونو حسابوي ځکه دته پته نشته چې بازار کې سری مال شی دی کوم ځای نه راځي نو هغه ته احساس نه کیږي لیکن نور ټولو خلکو ته احساس دی چې ګرانی ده او د برداشت نه بهر ده دا ولې معلومه ده خبره هغه کار موجود دی چې کوم الله فرمایلی دی دا پرې دی که نه دا الله سره جنگ مه کوئ نو عذاب هم راغی او مونږ سم نه شو نو الله فرمایي تقوا اختیار کوي د الله د نافرمانۍ نه ځان بچ کوي د هر مشکل نه د وتو لار به الله درکي او رزق به درکي د کوم ځای نه چې به ستاسو وهم و ګمان کې هم نه وي کنه چې درکړی شوی موجود رزق درته تنګ کي پراخي نه شي راوستی او یو بله خبره دی آیتونو کې سوره الطلاق کې بله خبره ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا چا چې تقوا اختیار کړه د ده په کارونو کې به الله تعالی آسانی ورکړي کم کم مشکلات کم کم ځای کې دي په نوکرۍ کې مشکل دی په تعلیم کې مشکل دی څه کار بند دی کم کم مسلم ده څه چې ده الله به آسانی راولي ټول به آسان شي زموږ ډېر شی مشکلات موږ نه شو حل کولی دا درې خوشخبری او بله خوشخبری ومن یتق الله یکفر عنه سیئاته ویکفر عنکم سیئاتکم یا ویکفر عنه سیئاتی قرآن کریم کے مختلف الفاظ باندې راغلی دی چاچ تقوا اختیار کړه نو الله به د ده گناهونه ټول دته معاف کی زمونږ لاسونه په گناهونو څخه جبه څخه خپې څخه زړه او دماغ ګنده په گناهونو نو چې تقوا دې اختیار کړه او د نافرمانو نه ځان بچ کول شروع کړه نو ستا گناهونه به الله ختم کی محو به کی او پینزم ویعظم له اجرا او د دې نیکو اجر بدل ډیر زیات کی د دې ګنا په پرې خودو به مجر در کی چې تقوا دې اختیار کړه نو ګنا به دې د اجر ذریعہ وګرځي استاد شوی ګناهونه به په نیکو بدل شي او چې ستومانه کیږي او توبه وباسي نو الله به درته د نورم اجر در کوي نو د تقوادار انسان ګنام د در ثواب ذریعہ وګرځي بیا او دا د ټولو حل د قرآن کریم تعلیم د دې لوستل او په دې عمل دغه تقوا ده کتابونو واقعا نقل کړی دی چې یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دربار ته به یو سړی ډېر راتلو سوال به کو او به کله تنګ هم شو یو سړی بار بار راځي
ناغو ته یوزل چې دې راغې څخ غختل شروع کړو نو چې الک د عمر دروازه بخې کدا عمر د پروردگار دروازه بخې فائدہ به کمی کی ناغي وی چې پیدا خو پروردگار په دروازه کې ښکاری هغه کدا نو بیا دې څه خیال دی وی مجبوری به د نو سو کما نه نه لاړشه هماغه دروازه وټکوا ناغه وی څنګه وټکوم سو کما وی لاړ شو قران لوستل شروع کا خو عربو پویده پکې قران لوستل شروع کا سړی لاړ ډیر ورځې وشو را نغې حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تپوس کو چا سړی ناراضی نو چا وته وی چا خو ګوشه نشین شوی دی او بالکل ناراضی بهر هر سی پریخی دی چې غختل به کو لغه پریخی دی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ د دې سړی زې معلوم کی زو پسی لاړ پس تپوس ته وکړو چې سیو تو خو راتلې بار بار نو ته خو اس ناراضی هغه وی سیو تا خو ماته دې دروازه و خودله چې دا هغې نه خو بلې ته نه شم تللی وي څنګه وي قرآن کریم مې لوستل شروع کړه قرآن کریم مې لوستل شروع کړه نو د ټولو دروازو نه او د غوښتو نه بالکل بچ کړم نو هغې وی چې حضرت عمر رضی الله عنه ته تپوس کوي څه دې پکې ولوستلی سې کوم ځای نه ته دې نتیجې ته ورسېدې نو هغه وی دا آیت مې ولوسته وفي السماء رزقكم وما توعدون ستاسو رزق په اسمان کې دی او چې څه تاسو یرولې کېږئ څه وعدې درسره هغه هم په اسمان کې دي نو وی ډېر سخت خپه شومه چې رزق مې په اسمان کې دی او زه یې په ځمکه ګورمه نو د اسمان والا سره مې رابطه قایمه کړه او د هغه نه مې غوښته شروع کړه وی هېڅ شي کمی نشته هر شی میسر دی هر شی میسر دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وجڑل سترګونو اوخ روان شوی او بیا دا خپل په وختونو کې دا یو وخت مقرر کړ د دې سړي ملاقات لوتلو خامخا رزق چرته دی رزق په اسمان کې دی نو اسمان والا نه چې غواړي نو په تقوا به راکوزي حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي ستاسو رزق په اسمان کې دی نو راکوزوي به پسو په تقوا به راکوزه بل سوال نشي راکوزولی کله بند دی الله تبارک وتعالی دی مونږ ټولو ته د تقوا اختیارولو توفیق راکړي اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.